بسم الله الرحمن الرحيم دا علاقہ جابو دا تاسکاتا شوڑر خوبصورت خلی علاقہ دا لاند تاسکم چی وینو دا کی کر دا ٹھول پٹیو بعد امرغا چھے 2008 کے کم سیلاب راوے دا وہ پٹو نام و نشان یا خاتم کرو یا کم نه چې موږ په حکومت هغه سره خبرې شروع کړې انجیوګانو هغه والا سره نو حکومت به موږ باندې سیکشن فور ولګولو او پابندي را باندې ولګولو شیلتر ډیم جوړېږي نه لاندې چې تاسې کسو دلته وي انګورونه وو انځر وو همداسې به سره خورمانې او الوچې او ډېر اعلی قسم فروټ به کې دل دلته په علاقه کې دا وګوره تاسې ته چې کتی شي دا ټول پټي وو ډېره یوه ښکلې زبردسته علاقه وه یوه ډېره ښه فضا وه او ډېر خوند به یې کولو ډېر مرګري وې ډېر لرې نه راتلل دلته ښکلې ښکلې تاریخي فروټونه وو زموږ هغه مشرانو وه چې کابل نه د افغانستان کې چې چېرته ښه انګور و انځار و فرمانه و دا شی خوښ شوي وو نو ادو دلته راورسولي وو دلته یخ کړی وو دا اوس تاسې کتی شو نو ټول یخ شوي شکه شوي وو ماشاءالله ډېره ښکلې علاقه وه دا سرته چې کومه وینو ده تاسې دا دا خواړ راوتلی د چورې تنګي یعنې بار د بازاره پېرې درې کنډو پېرې دا اوبه په دغه لیار باندې راسامي بیا سې چې راشې بیا خاص په دغه ځای کې سره میلاو شوي تا چوک دی بیا دلته کوزې دواړه سره په تازي باندې میلاو شوي د محمد صلی الله علیه وسلم دی چې دلته ډېم دیوال دی دغه شاندې چې راشې دیدی دا د خیبر شګه وو د خیبر اوبه پرې راوځي لنډې کوتل نه را دیدی چې څومره اوبه یي د خیبر علي مسجد وو دا ورېدلی شو دا نای لالا چنه شاګې وغیره دا په دا خوړ باندې راوځي او دغه ځای کې سره میلاو شي بیا سه دوه نه کوزي بیا سره یو شي بیا کوزي ډېرې لا زیاتې شي په زور کې شي نو یوازې موږ حکومت نه مطالبه کوو چې مهرباني وکړه موږ ډېره ښکلې علاقه وو موږ د علاقه کلیر کړه موږ د ترقیاتي کارونه وکړه موږ د دغه دلدل نه